बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अजूनही विद्यार्थ करून द्यास, थोडंसं मुश्किल नाही आहे आता। خدا ا دې وخت د پریلیمینری سروې او ډراینګ کنه سروې او ډراینګ وخت موږ اچانک اخیستو مثلا سرویر نه چا دې موږ سروې کار ورکړو سروې کنه کوم ډیفینیټلی موږ ته وایي کنه دا یو ځای ورکړو دا موږ ته سروې کغه به ته دا سروې د پیور ورځې کوي یا دوه ورځې کې نه دې وخت بچانک موږ سرویر نه بیاخلو دا سوره کې دا یم ته سروې کوي صحیح ده نه موږ ته ا دې غره کوي مثلا پریلیمینری سروې د موږ ته سوره کې کوي هغه دوه ورځې کې صحیح ده موږ به دلته ډبل کلیک وکړو صحیح ده دلته ما ډبل کلیک وکړو دلته ورکو ټو صحیح ده انټر بو وایو ټو ډیز صحیح ده ډیټیل سروې ډبل کلیک صحیح ده اوریجنل ډیوریشن باندې به ډبل کلیک وکړو خپله به دلته راشي اوس موږ وایو ډیټیل سروې څو ورځې کې څلور ورځې کې خپله ځان نه ورکوو دا موږ ته راکړل شوي وي صحیح ده دا موږ ته راکړل شوي وي ټو انټر بیکو بیا فائنل سروے دے فائنل سروے مطلب دا ہے سی حکومت نہ مغشی کن دا اگر اپروف شی دا مثلا مگا دے کہ ٹائم زیاد لگی گی وقت لگی گی اتا ہو رہا صحیح دے اس ڈرائنگ تر رجو ڈرائنگ مگا بھائی چی رف ڈرائنگ سا کی گی پدرے ہو رہا صحیح دے ٹور دا وانسے ڈیوریشن ورک ڈیٹیل کی گی وہ ہو رہا اپروف کی کہ مثلا اللہ سورج صحیح ہے اس راجو لان دیتا سب سٹرکچر تھا لے آؤٹنگ سے ڈے رہے وقت نہیں سی اور آدمی سے لے آؤٹنگ نہ کو یہ تو مسور کو ون ڈے دا ڈی سے دے اور جی اگر کسی دا ڈے ایکسکیویشن ایکسکیویشن منگا چاکو کنه دا موږ کوانټیټی سروې کې وایي چې دې موږ هغه څنګه پیدا کړو مثلا موږ ته یو کس وایي چې څلور پنځوس کیلومیټر کیوبک میټر هغه دی صحیح دی یو ساحه دی ته ایکسکیویټ کوي کندې کندنکاري کوي مثلا موږ دا وایو چې د څلور پنځوس کیوبک میټر ځمکه چې دی که دا چېرته یو کس کار وکړي ورځې اته ساعته صحیح دی دا په څو ورځو کې ختمېږي دا موږ ایکسل کې هم کوي صحیح دی یو هغه ته کوم نمونه صحیح دی تر پندرہ در تک کوم نور تاسو نه لکه انداز کیږي دا خو موږ ته راکړي مو ښه د پاره دی مثلا موږ هلته لیکو چې څومره ایکسکویشن دی څومره دی څلور پنځوس کیوبک میټر صحیح دی کیوبک میټر خو پیږي متر مقاب صحیح دی صحیح دی که چېرته موږ وایو چې یو لیبر کار وکړي لیبر صحیح دی څو ساعته د ورځې موږ وایي اته ساعته د ورځې صحیح دی انکو هلته لیکی شو ته خو وخت ضایع کیږي دلته هم لکه یو لیبر د اته ساعته ورځې کار کوي صحیح دی نو څومره کندن کاری کوي زیرو پوینټ فایو فور موږ وایو صحیح دی کیوبک میټر کوي که یو لیبر چېرته کار وکړي نو دومره او دومره کار کوي صحیح دی
dot اس موږ وایو دا راخلو دا څلور پنځوس کیلومتره هغه نه دی کیوبیک میټره په دا زیرو پوینټ فایو فور باندې ډیوایډ کوو چې څو ورځې موږ ته راوځي صحیح دی د کندنکاري په څو ورځو کیږي مثلا څلور پنځوس ایکسل کې کار مونږ دکړی ښه نومه نه وپوهېږم څلور پنځوس دلته ایکوال به اوږو که نه صحیح دی ڈیوائڈیڈ بائی دا صحیح دی دا بے لگا کے ہو تو صحیح موتار میں رکھ ایکسل ہاں صحیح دی پوش میں ایکسل کے کار میں رکھ مطلب کہ تم بس کیوبک میٹر دا صحیح دی سل شو یعنی که دا یو کس دا ایکسکویشن وکړي نو سل ورځې کې ختموي صحیح دی مونږ وایو چې که چېرته دا مونږ اته کسان کړو صحیح دی اته لیبر یې کړو نو دا مونږ بیا سل نه دي دا په اتو ډیوایډ کړو نو څو ورځې کې وشي مثلا دلته مونږ ته یو اته لیبر ورځې کار مونږ په دې کار باندې اته کسان واچو یو ورځې کې صحیح دی نو دلته مونږ اته ولیکو صحیح دی اوس دا دلته به ایکوال ساین واچو ایکوال دا ڈیوائڈیڈ بائی ایٹ صحیح دے کنن یونٹ سے نو دا مونږه تقریبا دیر لاس ورځې کې دا اته لیبر کارو کې که اتر لیبر ورځې کارو کې دا انداسې مونږه دې ډیوریشن ټولو پیدا کوي صحیح دی اوس مونږ دلته راشو خپل درس ته مونږ وایي که اته لیبر ورځې کارو کې نو دا څو ورځې ختمیږي دیر لاس دا لیبر بیا وروسته مونږ ته ایډ کوو ښه دې نه وروسته ریسورس ایډ کوو دلته مونږه دیر لاس ولیکو انداسې پی سی سی ورک ته مونږ ورکوو مثلا اته ورځې صحیح دی انداسې ټولو ته مونږ ځان نه ور دا مونږ ته راکړي مې تاسې بلا هغه نه بلا کوانټیټي هغه نه دی هغې نه معلومه شي یا مثلا دې ته مونږ ورکوو اته ورځې دا دې انداسې پنځه ورځې صحیح صحیح دی بریک ورک یا ډېرې کې ډېرې کې ډېرې کې شل ورځې کې صحیح دی او دا واخلې د امپروف کورس څلور ورځې کې دا بوکو مثلا پنځه ویشت ورځې صحیح دی سټیل فکسنګ پنځه ورځې صحیح دی کې پنځه ورځې که نه او دا بوکو درې ورځې سلیب الیکټریشن ورک هم همداسې سلور ورځې روم رومي دا به دوه ورځې ډکس دا هم د کوم سوري چې مونږ هغه لپاره جو ایر کنډیشن دا به سیدي مونږ لپاره صحیح دا هم درې ورځې دا نن پنځه ورځې وي یاد سلور یې فینیشنګ ته راځو پلاستر دی که نه پلاسټرینګ کومه ورځو کې کو دا تاسو دی لس صحیح دی لس ورځې فلورنګ د لاندې هغه ته چو پنځه ورځې ډور فکسنګ او وینډو مونږ وایو دولس ورځې پینټینګ شپږ ورځې دي کومه ورځ زیات وخت نه کیږي اته ورځې painting of door or window agora tiles dar isso aí né door ali marble lage hue
نیٹ سے فکسنگ دا نیرون امونے سے کہہ دو رہا سر والا صحیح دے اس دو تے مونگا ٹول تا ڈیوریشن ورکو صحیح دے ڈیوریشن ورکو دا سنگ کے دانے دے دے تا وائی گن چارٹ صحیح دے نا دے مونگ تا چارٹ ہوئی خود دے کہ اس گورا مونگ تا کو گورا گن چارٹ داو کہ دال تا لگا لی خان دا گا چارٹ دا گن چارٹ صحیح دے اس مونگا رازو دا ڈیوریشن خمگا ورکو اس منگا رضو دا لنکنگ کو اسکیجولنگ کو منگا ہوئی دی پرائمویر امین مقصد ہم دا ہے تی منگا انساقا سی رواق لو ایکٹیویٹیاں نگا لنک کو اسکیجول کو مثلا منگا ہوئی سی اول ایکٹیویٹی دا کو دی پس اول لکا پلین میری سروی کے غیب سی ڈیٹیل کو بیا فائنل دا ٹول منگا لنک کو دی لنک لپار منگا چھے کو دلتو گورے دلتا کتاسو موس کے دے ایکٹیویٹی نیٹورک دا یعنی ایکٹیویٹی نیٹورک اندہ لنک کولو تا وی اسکیجول کولو تا وی صحیح دے دے باندے منگا کلک کو صحیح دے بیا براسو گورا دلتا منگتا ٹول نیدی شو کری او سو دانے شو کری منگا کراسو دا ای سی سی بیلڈ پراجیک باندے دلتا کلک کو داو گئی منگتا ٹول شو تی صحیح دے دا ٹول اس منگا کدا زوم کو گورا دلتا اس منگتا شو کری خوا کم اگر سی منگا جوڑ کری اگر اس منگتا چارٹ پو شکل خوبی کم ہول دا گورا دلتا اول منگا لکلیو کنا پیلی نمیلی سروی سروی کے بیا ڈیٹیل سروی بیا فائنل سروی کدا چرت من سره هغه وی دا کله شی اول دا سم سیخان سی اول فائنل سروی بیا ډیټیل بیا پریلیم نه سروی ګډ وړي لکه پرون سم غوی له صحیح ده نو دې لپاره موږ چې کو پروجیکټ باندې موږ کلک کړی وی صحیح ده دې اپشن ته براش گروپ انسرٹ بای صحیح ده دې باندې موږ کلک کو بیا و کسٹمائز باندې کلک کو صحیح ده بیا براشو سارٹ اپشن ته صحیح ده بیا و ایڈ کلک کو صحیح ده دلته اوس موږ ته مخ کې جوړ کړی ده دې کې د ایکټیویټي آی ډی نه دا مخ کې بل شي تاسو به دلته ایکټیویټي آی ډی سلیکټ کړئ صحیح ده دلته لاندې راشه ته وګورئ دې کې شتري صحیح ده اوس دلته ته موږ سلیکټ کړی مخ کې نه ایکټیویټي آی ډی بیا ټول نه ضروري ده غره یو اسندنګ ده یو ډیسندنګ ده کا اسندنګ نو چرته کلیک کو هغه آی ډی نمبر یې څنګه ورکړی هغه دلته په دات کړی 0 بیا 0 لس بیا 0 شلو چې اسندنګ نو کلیک کو نو دا په ترتیب راشي زر یو زر اللس یو زر شل او که ڈیسینڈنگ کلک کو سر چپا بوئی صحیح دے آخر نا بشر کی اول با فائنل سروی بیا با ڈیٹیل بیا با پریلی میلی سروی ندائی دے پارا دے صحیح دے دلتا ہمونگا اسینڈنگ کلک اوکے اپلائی اوکے دا اسو گو رہتا سو ما لیپ ٹاپ سکرین ہم ورک کرتے دیکھا دکھا دا اون دو صحیح دیکھا نا دیکھ سو مشکل نہیں شادی پوری اس دیجی تا کم دینا ورہا ہلو دیجی تا ایکٹیویٹی نیٹ ورک نا کمنگا بیر تا اگر پلی ایکٹیویٹی تزو کنا اگر تا چی گن چارٹ وائی بیاو پا دے باندے کلک کو داو گو رہے گن چارٹ باندے کلک کو بیر تا خپل جی تزو صحیح دے اس بیر تا سی رازو ایکٹیویٹی نیٹورک باندھ کلک صحیح دے اس منگا دیتا لنک ورک ریلیشن ورک صحیح دے منگا ویسے اول دے پریلین میری سروی بھی بیا دے ڈیٹیل بھی بیا دے فائنل سروی بھی صحیح دے نو دے لپارا من سر سلور قسم آگ دی پروجیکٹ باندھ میں کلک کو صحیح دے دے تو اس منگ لنک ورک صحیح دے داؤگا دیتا وائی دا ریلیشن ورک اولو سائن دے داؤگا پھر غنتے نہ دے مات غنتے شوئے صحیح دے دا سی منگا صرف پا دے اگا باندے ادھری گو دے چارٹ باندے صحیح دے دا منگ تخبر شکے کلک تا ضرورت نشتا اس سی منگا وارو دا پریلیمین سروے دے اگا سارا کنیکٹ ریلیشن ورکو ڈیٹیل سروے سارا و دے باندے با کلک کو اورا بو شو دلتا بس دا اپری دو دا اسو کرا ریلیشن وقت ریلیشن مطلب چی شدے سی منگا پریلیمین سروے پسے چی شے کہو ڈیٹیل سروے کا اور پریلیمین سروے کا ابتدائی سروے کا غینا بار ڈیٹیل کہو صحیح دے دیکھ اس منگا دا سلور قسم ریلیشن دی گورا دا تیر سے منگ سر جوڑ سو کنا دے باندے منگا ڈبل کلک کو سی کہے گو ڈبل کلک منگ سر اونا یو ونڈو کلاو شا صحیح دے ایڈیٹنگ ریلیشن شپ اس دل تیم جسی لکلی کہ دا تا سو دے آگے کیوں گورے گورا ایف ایس دے ایف ایس مطلب فینش او ایس مانا سٹارٹ یا دبرو گل تیلی کلی فینش پریلیمینری سروے بیفور سٹارٹنگ ڈیٹیل سروے ادھے مطلب چھے دے کچھر تمہیں گا داو کی کو کنا
ا دې مطلب دا ده چې اول دی ابتدائی سروې ختم شي پریلیمینری سروې یغه نه بعد ډیټیل شروع شي صحیح ده ا دې اف اس مطلب دا ده فینیش ٹو سٹارٹ ریلیشن کنا ا دې مطلب ده اوس ګوره دې اوس بل غم شته اوس موږ ته دې باندې کلک کو صحیح ده دلته کلی اف اف صحیح ده اف اف چې دې وره وګره فینیش پریلیمینری سروې بیفور فینیشینګ ډیټیل سروې کوم غدا وکې کو ا دې مطلب څه ده کدا ابتدائی سروے او ڈیٹیل سروے ار وقت شروع کی گئی غیب سے منگا در اغنشتا غراد نشتا خو فنش کی گئی بھی پیو رات پیو ڈیٹ مثلا پلے میری سروے شروع سے پا اول تاریخ ڈیٹیل شروع سے پا پنزم تاریخ صحیح دے شروع سے پا اغنشتا خو خلاصی گئی پیو تاریخ صحیح دے خوش انجینر سے تو شروع کی گئی پار یو رات خو فنش ڈیٹ بھی پا مگا یو رات باندی دوارو ڈیٹیل ہم پریلے ملادیم صحیح دے دے ریلیشن مطلب دار ہے بیا دے بانے ڈبل کلک کو اس را شو جلتا بیا سٹارٹ ٹو فینش اگر دے کنا دلتے لکھے لے سٹارٹ پریلیمینری سروے بیفور فینشنگ ڈیٹیل سروے دے نا مقصد چیشے دے دام گا وکی کو صحیح دے دلتا وائی سے اول دے ڈیٹیل سروے شروع سی ورس سا دے بیا پریلیمینری سروے شروع سی اول دے ڈیٹیل سروے شروع سی چاہا ختمی کی غین آباد دے پریلیمینری سروے شروع سی خدا خو بخی غلط ہے چې موږ ډیټیل شروع کړو بیا خو پریلیمینری ابتدائی سروے ته ضرورت نشته صحیح ده دې باندې بیا ڈبل کلک کو اس اس سٹارٹ پریلیمینری سروے بیفور سٹارٹنگ ډیټیل سروے دې نه مقصد څه ده چې شروع دې سې دواړه یو ځای خو ختمې دوه تاریخ دې چینج خو مقصد دا دې موږ دا سې دواړه دې پیوره شروع سی ډیټیل سروے پریلیمینری سروے چار سمه ډیوریشن ختمې دو تاریخ دی چینج وی خو شروع کړی دی سیم وی هغه په 1 جنوري شروع کیږي پریلیمینری سروې ډیټیل دیم په 1 شروع دی صحیح ده اې دې مقصد دا ډبل کلک کو مونږ وایو چې مونږ ته هغه خپل ټیک دی فینیش سٹارټ ټو فینیش دا وکړه نه دا نو افیسو صحیح ده اوکې دا مونږ وایو چې دې کې یو شی بلم دا ګورم دې باندې ډبل کلک وکړو دلته لیک کوم نه زیرو کړی وي کنه صحیح ده دې مقصد دا ده چې ابتدائی سروې چې ختمه شوه په سبا دې ډیټیل سروې شروع شي مثلا موږ ابتدائی سروې لس ورځې ده چې لس ورځې دې پوره شي سبا یې ولسمه ده ډیټیل سروې دې شروع شي چېرته موږ لیک کې دلته ټو ولیکو صحیح ده ټو څه ولیکو ټو مو ولیکل صحیح ده ا دې مقصد څه ده چې ابتدائی سروې ختمه شو پریلیمینری سروې دو ورځې د روز خط وکړ کې دو ورځې بعد د ډیټیل سروې شروع شي صحیح ده خوښ انجینر صاحب ها خو دې خو نه کدی باندې موږ ډبل کلک کوو چارټ کې را دخوي دا ورسته را دخوي به نه دا غلطه دا وګوره لګ مو دو ورځې ورکړې صحیح ده اوس کوم غلط ماینس ټو ډے ورکو صحیح ده دا ورسته چې موږ ټول معلومیږي ښه یا خیر تر رسیدو ماینس ٹو ڈیز مائنس ٹو ڈیز نا مطلب چھ ہے چھ اتھو راجے مثلا ابتدائی سروے لس راجے دے چھ اتھو راجے اوپر ابتدائی سروے کے کار وکو اتھو راجے ڈیٹیل دیم شروع سے دو راجے ختم دونا دے ابتدائی سروے ختم دونا مخ کی دے ڈیٹیل سروے شروع سے صحیح دے خوش ہے دائی دے پارا دے منگا لتا لیک ستاتو زیرو منگا وائی سے یو کار دے خلاص پی گی سبا دے بل شروع کی گی زیرو بول دل دخوی نخوی دا خو منگا گن چارٹ کشوی دل دخو منگا لنک ورکو ریلیشن ورکو اوز ریلیشن دیزه ورکم دین آباد بیا منگا سکیجول کوو چا مو سکیجول کرو بیا منگا تا ٹول ڈیوریشن کوی چی سروی سو ورا جده ٹول پراجیکٹی منگا سو مورا جده دا ٹول منگا تخوی دا گابری اکتیوچی نربود دیو کار
دا موږ تاسو ګن چارټ کې خو دلته نه خو دې چارټ کې نه خو ګن چارټ کې خو خو دا دلته خو شو کې ګن دلته ګور دلته نه خو دلته خو دل کې دا ها دلته خو آلته نه خو دل کې صحیح دې تاسو ریلیشن اور کم تاسو معلومیږي اوس هم دې تور کوم ډیټیل نور څه شي شروع شي فاینل صحیح شو دا اوس وګوره دا ولې داسې موږ ته انور نه خوري انور هغه موږ ته ولې نه خوري باکس پتور چې دا وشي پتور از پدار انجینر صاحب دا موږ ته مخکې تاسو ته ما ویلي که نه چې دا موږ ته ټول شو کوي دا اوس ولې ټول نه شو کوي موږ ته صرف نه درې شو کوي دلته هر څومره دی باندې کار کوم لاندې نور نه راځي نور چارټس نه راځي کسٹمر کې ما هم ویلي نه اخمو پریښود شو خو به ټول کړي که نه چې موږ نورو ته هم لینک ورکړو نا خو صرف موږ دا سروې شو کوي ډیټی هغه نه شو کوي ډرایینګ نه شو کوي سب سټرکچر نه شروع کوي سوپر سټرکچر نه شو کوي موږ ته دلته چارټ کې او هغه فینشنګ هم نه تاسو ته ما اول کې ویلې که نه چې دې چارټ ته راغو موږ به افغان کنسټرکشن کمپنی بلډنګ باندې به کلیک دا اوس وګوره ټول راغله که چېرته موږ صرف د سروې باندې کلیک کړی وي صرف موږ ته سروې چارټ هغه کوي صحیح دی وي نو موږ به همیشه په دې بره باندې کلیک کوو صحیح دی پوه شوې اوس راځو نور ته لینکس ورکوو صحیح دی اوس سروې ختمه شو ډرایینګ ته راځو نو ډیټیل سروې نه فاینل سروې نه بعد ډرایینګ دی که نه ډرایینګ کې موږ سره اول رف ډرایینګ دی نو دې ته به راشو دې ته به لینک ورکوو صحیح دی او که دې کې مو هغه راوستو که نه نه انډو کېږي نه هغه کېږي بیا مشکل دی صرف یو نه خطا سو بل ته مو لینک ورکړو صحیح شو رف ڈرائنگ نہ بعد ڈیٹیل تے تو وہ ورک ریلیشن ڈیٹیل نہ بعد اپروو دے صحیح دل صرف دمو اس داسی ہونی سدم کے خپل ریلیشن سائن بجے دی بند بیا کلک کو مخ کے بلارس کلک بٹنگ میں سکھا پری بدو بینا بس دل تر اور سی پری بدو بس او بش صحیح دے اس راجو سب سٹرکچر سب سٹرکچر کے میں سوال لے آؤٹنگ ہو صحیح دے دے تب لنک پر کدلتا صحیح شو نیک بھی زوم لے آؤٹ لے آؤٹنگ نباد شید ایکسکیویشن دا صحیح دے دے سر بلنک شید ایکسکیویشن نباد پی سی سی دے صحیح دے پی سی سی نا بریک ورک ان سب سٹرکچر دې کې ګوره دا خو زه تاسو هسې وکړم که نه داسې ځینې کارونه دي چې تاسو په یو وخت هم کوی شئ مخکې راځي بیا چې په یو ورځې په یو ځل دوه کارونه شروع کړي هغې ته بیا څنګه موږ لینک ورکړو هم درته وایم یو باندې داسې لکه واړه کارونه وي دواړه یو ځل هم کوی شئ په یو ورځ شروع کړو ஸ்டீல் ஃபிக்ஸிங் பண்ணிக்கிறீங்க நான் தான் ஒரு லகையம் கச்சர்த்த மாநில தேவ ஹதா சுபல் சராக சுகா பியாண்டு கீகி நான் ஒரு நபர் உஸ்மங்க மசால ورمنګ اوس لکه وکړو که نه سټیل فکسنګ
موکه سټیل فنکشن چې فریم ورک فار سلیب صحیح ده زم فریم ورک فار سلیب او سلیب الیکټریشن ورک نه ده یو ځای ده کوم یو رات شروع کوم نو بیا به څنګه کو ریلیشن او بل فریم ورک بعد مخ کې و چې سټیل اوس دا خو ما جوړ کړی کنه دا خو ما سره کړی تاسو بیا کوي چې سره کوم جوړوي صحیح ده نو اوس دا نشي کولای چې مخ شاته اوس نشي کېږي اوس نشي کېږي نه دا خو ما سره هغه جوړ کړی ما ځا سره مایننګ انجینر یم خاصه ول نه یم دا ما سره کړی اوس زه وایم چې د سلیب ورک فار فریم ورک فار سلیب او سلیب الیکټریشن ورک دا د یو ځای غس شروع شي نو زه بیا دې نه لینک دیتا نه ورکوم لینک به دغه نه سټیل فکسنګ نه دیتا ورکوم صحیح ده دا بیا وروسته تاسو ګن چارټ کې شو کیږي وګوره دلته موږ کلیک کوو دې نه ځم دیتا ریلیشن ورکوم صحیح ده صحیح ده هغه دې نه فریم ورک نه ریلیشن نه دخیسته سټیل فکسنګ نه خیسته صحیح ده بیا دیتا ورکو ڈیکس فار ایچ وی سی کنا اغل پارا اور ڈیکس فار الیکٹریشن ورک داز بیا دا دین یو زینا ریلیشن واخلی بیا بدینا ریلیشن ورک دیتا یو زیر سٹارٹ صحیح دے نبا لگ زوم آؤٹ کسی نبا لگ تراش بس لگ دی ہم دا خیری دے لگ صحیح دی اوس څنګه راځو دا ګن چارټ ویو ته راځو دا موږ څنګه شو کې دا ریلیشن صحیح دی دې باندې کلیک کو صحیح دی دا اوس وګوره دا ګن چارټ دی صحیح دی دې کې ګوره اوس وګوره دې رلې دا مخ کې ریلیشن نو وخت شنه شنه غو خدا د تیر نه دی دا مخ کې نو خدا خو موږ ته د سنه شو کې چې دې ډیوریشن څومره دی دې پروجیکټ ټول څومره ورځې سو سروي څومره شو نو دې لپاره موږ څه کوو سکیجول ته به راسو دا سکیجول هغه ده صحیح ده علامه ده دې باندې به کلیک صحیح ده او دلته بیا سکیجول باندې کلیک اوس وګوره تاسو دې اوس ریلیشن واخیست مثلا دا وګوره دا کار شروع شو غیب څه دی ډی پی سي دی ګوره ډی پی سي څو دا دغه نه دی دا خو څو ورځې دی ګوره دلته پاس راسو دی ورته پوه اوس چارت څه کوي ګوره سره وای زر تام دی وجه چې ګوره اوس موږ ته پروجیکټ ټول ډیوریشن خپل دي سور دي دی یو سل دوا ته اور دي زمونږ دی پروژه څومره وخت نسی دربر نسی یو سل دوا ته اور دي یو سل دوا ته اور دي کې سروې موږ سور دي نسی څوار لاس پر دي سور دي نسی څوار لاس ډراینګ سور دي نسی زمونږ شل ور دي سب سټراکچر سور دي نسی شپږ سل پر دي صحیح دی اندازه کلان دی راشو سوپر سٹرکچر سلوے خورجے صحیح دے او فینشنگ دوش پہ تو رجے دا گورا ما سے زان نو کہ کہ فینشنگ دی مورا دی نہیں سی ٹول نہ زیات وقت نہیں سوپر سٹرکچر نہیں سی صحیح دے دا ما زان نو رجے ور اس دل ترازو سے ایمن ڈیوریش اگر حکم تاریخ شروع کی گا حکم حکم ختمی گی دا کم گل تو گرو جنوری پ تقریبا دیر شم دے دا تور نہ دا سمری خوبی صحیح دے او دلتم تاسو بیا لاندیم شو کویش جنوری په دیرشم زمونږ پروجیکټ شروع شوی دی صحیح دی انډریک کله دی دلته کتاب سره شروع کړی د تور نه دا سمری خو وي پروجیکټ ټول پروجیکټ اکتوبر په درویشتم باندې د نومبر اکتوبر او اکتوبر په درویشتم باندې زمونږ پروجیکټ څه کېږي فل ختمیږي دا ټول پروجیکټ ډیوریشن خو وي بیا که موږ صرف سروې وګورو چې سروې کوم تاریخ نه شروع کیږي کوم نه ختمیږي دا یې سروې ده دا بلیک سمری ولسم د دویمې نه شروع کیږي ختمیږي صحیح ده دوه زره شپاړس نه اندازې ده نولسم د درېمې دوه زره شپاړس نه او تاسو ته پوښتنه وکړه کنه چې دا سور ولې ښه وي ده صحیح ده دې کېدای شي لاندې ځینه شنه وي ښه نه بیا کوو دا دوه ګوره دوه دانې شنه دي صحیح ده
د سور هغه ته وایي کریټیکل اکټیویټي. څه شی وایي؟ کریټیکل اکټیویټي. کریټیکل اکټیویټي او د کوم میتود چې مونږ اپلای کړو کنه دغه سکیجول مونږ کړو دې ته کریټیکل پات میتود وایي. میتود کریټیکل پات. کریټیکل پات میتود نه مطلب دا دی چې دا اکټیویټي مونږ یو بل پسې لینک کړي دي. که چېرته په د یو کار کې اکټیویټي کنه کار دې کې لیټ راځي مثلا ناوختیږي. مثلا مونږ سروې ته څلور ورځې ورکړي ډیټیل سروې ته. که چېرته دا ډیټیل سروې پنځه ورځې شي نو زمونږ پوره پروجیکټ ډیوریشن کې هغه راځي چینج راځي. مثلا پروجیکټ مونږ لیټ کیږي مونږ هلته سره دوه اتیا ورځې وي کنه. که چېرته دا پنځه ورځې شي نو مونږ پروجیکټ یو سره درې اتیا ورځې ځي. نو دې نه مطلب کریټیکل اکټیویټي نه دا دی چې دا یو بل پسې لینک دي. که چېرته په یو اکټیویټي کې هم څه چینجز راشي زمونږ ټول پروجیکټ چینجوي. او لاندې تاسو ته مو وویل اشین کې و کنه. اشین کوم اکټیویټي دی؟ فریم ورک فار سلیو. که چېرته دې نه کلیک وکړو هلته مو راولي ګوره ښه ته دا دی فریم ورک فار سلیو. صحیح دی. څو ورځې دی؟ درې ورځې. او د لاندې هغې نه کوم سلیو هغه اکټیویټي دی څلور ورځې دی. دې مطلب د شین نه نارمل اکټیویټي دی. ګوره دا درې ورځې دی لاندې کار څلور ورځې دی. نو د دواړو منځ کې ډفرنس څو دی؟ یو ورځې. یعنې دې نه مطلب دا دی که د فریم ورک ته مونږ درې ورځې ورکړي. که چېرته د فریم ورک کار مونږ په څلورو ورځو کې وکړو زمونږ اکټیویټي ډیوریشن کې فرق نه راځي ځکه چې مونږ هلته یو ورځې ګیپ لرو دواړو کارو تر منځ. صحیح دی. کوم ته راشم؟ دلته چارو ته بره لاړ شم. ښه بره به لاړ شم. دا خو د سره نه دا کریټیکل پات دی. اوس مونږ غواړو د یو ورځې اکټیویټي اپډیټ کړم که نه. ډیټیل چې کوم ډیټ نه شروع کړی دا کار خو یو مونږ نه شروع کړی دا لکه دا کریټیکل پارت دی. شروع چې کوو کنه هغه اکچوال ورک ورته وایي. مثلا زه تاسو ته وایم چې دا زه اوس لکه یو پروجیکټ تاسو ته اپډیټ کوم. ښه اپډیټ لکه دوسه پورې مونږ کار نه سټارټ کړی. ښه انجینر صاحب نه دا خو راځي دا څنګه اوس کولی شو نورمال حالت نارمل ته ګوره په دې راځي. ښه چې مونږ د ورځو منځ کې ګیپ ورکړو. اوس د پریلیمینری سروې مونږ هلته هغه لیک زیرو کړی و کنه. نو مونږ چې پریلیمینری سروې څنګه ختمه شي په سبا دې څه شروع شي؟ ډیټیل. که چېرته مونږ هلته دوه ورځې لیک ورکړی وی کنه دا به کریټیکل اکټیویټي نه وه، دا به نارمل اکټیویټي وه. ځکه دوه ورځې منځ کې ګیپ شته. لکه تاسو ته ما لاندې ویلي کنه د لاندې ته راشي تاسو د دوه شنې اکټیویټي راغلي کنه. دغه دی کنه ډکس ته مثلا ګوره ډکس څومره ورځې کار دی؟ درې ورځې کار دی کنه. صحیح دی. هغې نه لاندې ډکس فار الیکټریشن څلور ورځې کار دی. دې دواړو په منځ کې یو ورځې وقفه شته کنه. یعنې هغه څلور ورځې کار دی، دا درې ورځو کار دی. که دا درې ورځو کار مونږ په څلور ورځې نورې مسه جمع کړو اوه ورځې شوې کنه. که دا درې ورځو کار مونږ په اوه ورځو کې وکړو دې هغې کې څه فرق نه راځي مونږ ډیوریشن پروجیکټ ډیوریشن کې. ځکه چې هلته لینک نه ده شوی د نارمل اکټیویټي سره لینک نه ده شوی. مونږ سره څلور ورځې وخت شته دی. او دې نه لاندې وګورئ مثلا دا کریټیکل اکټیویټي دی کنه. دا وګوره پنځه ورځې دي کنه. پنځه ورځې دا درې ورځې دي. دا خو هغې نه کم دی کنه. نو دې منځ کې هغه نشته، ګیپ نشته، ورځې فاصله نشته دی. او دې نه مقصد تاسو ته مایل دار دی ډکس دغه نه کنه. دا درې ورځې دی ته مونږ ورکړي کنه. دا کار مونږ باید درې ورځو کې وکړو کنه. هغې نه لاندې اکټیویټي څو ورځې دی؟ څلور ورځې دی کنه. نو که د درې ورځو کار څلور ورځو په اوه ورځو کې وکړو مونږ دې پروجیکټ کې هغه نه راځي، چینج نه راځي. ځکه لاندې ورک چې دغه څلور ورځې ده، څلور او درې اوه ورځو کې هم دا کار مونږ وکړو دې کې مونږ سره چینج نه راځي.
او که چرته دا اوس وګوره دا ډیکس دا کنه دی دا دې ورځې زیاته وګوره دا درې دی کنه دا موږ سره شین دی دلته کنه ګوره دا زه اوس وکوم صحیح دی که دا زه اوس وکم دا ډیکس فار ایچ وی سی نه دی دا به کریټیکل سي سور رنګ به واخلي او د لاندې نه دی دا به شین سي دا زه اوس څه وکم صحیح شو ودېر شو دا و دا و سکیجول که وګوره وګوره و آخری تاریخ دلتم شو کیږي دا وګوره یو لسم دی لسم دوه در شپاره صحیح دی او دا تا سمول انداز کیږي خو نه پیږم دا ولې نه کیږي دا چې اوس موږ دی زیاتې کړو خو دا باید کریټیکل نه شي ټوله پروژه ځکه سکیجول په همدې لپاره جوړېږي چې پلان دی په دې وخت دا کار کړو نه خو چې ټول کریټیکل شي نه پلان خو شروع کړی لا موږ نه دی کنه کار خو موږ دا خو صرف موږ جوړ کړو اوس لکه مثلا زه وایم پریلیمینری سروې کې ما یو ورځې کار وکړو صحیح دی دا زه اپډیټ کوم درته صحیح دی که غواړې دا اکټیویټي اوس ټول نارمل حالت سره کریټیکل کې څه نه وي نو بیا ما دا کوم لاغسې ما کو دا باید همداسې شي څه نه کېږي دا اوس لکه تاریخ یو ورځ شاته کړه آخر تاریخ نه دا څه هم مته یو چا همداسې لږ یو ویلی وایي نو موږ ته خو چې ټیچر ویلې همداسې ویل که نه کوم هغسې ما یولسم دی لسم خو دی دولسم صحیح شو دا سم چې خدا ما دې تل دام ده ښه دا خو داسې چې موږ یو پروجیکټ یو راځي لیټ شو دا کوم تاریخونه چې موږ غنې ورځو ورځ خو د خرید پروژې د ورځ د شباک خلاص یو لسم نو یو لسم اخ د کار ورځ کار ورځ شو غنې یو ورځ ورسته دین هغه نور سمور کوم پروجیکټ فلیټ شو کله کوم ته پروجیکټ ورځ یو سل دوس دوس دوا ته ورځ را کړی یو ورځ اوسو او تاسو جمع کوم هغه کنه اندغه شي کیږي زه لکه کوم چې موږ ویل هغه ویډیو موږ ته خو دا موږ پروجیکټ یو ورځ هغه کړه لیټ کړه موږ ویل و چې پروجیکټ په ولسم خلاصي کنه دلته موږ دولسم ورکو نو دې خاطر دا شو د اخري ورځ موږ پروجیکټ یو ولسم دلسم ټول ټول نارمال تر لاړ او زه ته بیر دا اوس وګور او زه بیر ته کی سن سکیجول صحیح شو او انجینر ته تاسو څه ویل کنه دې پروژې نه خو موږ لا کار نه سٹارټ کړی کنه اوس څه کار سٹارټ کو هغه به د سور لین نه دی دغه لین دا غلین نه ده دا دې خواته به موږ ته که هغه وکړو بلو کلر باندې زه اوس درته خوم هغه اوس که چېرته موږ هلته رایټ کلیک وکړو صحیح دی رایټ کلیک اندې دې باندې بار چارټ آپشن دې باندې کلیک وکړو صحیح دی بیرته هغه بیا نارمل ته وړیا صحیح دی درته خوم ګوره دا مو کوش شو لیجند صحیح دی دا اوکې شو دلته اوس وګوره موږ ته دا چارټ غوندې کولاو شو دلته لیکل اکچوال ورک اکچوال ورک هغه دی چې موږ کار کړی وي هغه په بلو
هغه باندې را ته خوی سیده ایک شولر خو سره شغه نه دله بل ریمیننګ ورک چې ریمیننګ ورک شوی وي هغه په دې هغه موږ سره شو کوي او کریټیکل ریمیننګ ورک په دې باندې سور باندې صحیح ده او مایلسټون داسې یو هغه دی چې هغې ته مونږ دلته په آخر کې مثلا مونږ پروجیکټ ختم شو که نه مونږ ولیکو سکسسفلي پروجیکټ فینش دا زمونږ یو مایلسټون دی دا یو لمحه دی که نه مونږ ډکشنری ته هم تاسو ورکړه لمحه دی یو لحظه ده که نه مثلا مونږ دا ده چې مونږ یو ګول اچیو کړو پروجیکټ مو سکسسفلي فینش کړو د مایلسټون هغې لپاره یوز کیږي او مایلسټون ته مونږ ډیوریشن نه ورکوو دا به آخر د پروجیکټ کې دلته اوس مونږ یو اکټیویټي ایډ کړو هلته بولي کو څه سکسسفلي پروجیکټ فینش او دا تاسو ته ما ویلي سمری دی سمری شو کوي صحیح دی د پروجیکټ سټارټ او اینډ او شو کوي ډیټ صحیح دی او که دا غواړم دا بیرته لاړ شي راشي به بار چاټ آپشن ته بار چاپ آپشن کې به شولر جن څه شي کړو انچیک کړو او دا به اوکے دا مونږ سره واپس راشي اوس زه تاسو ته مثلا وایم چې پروجیکټ باندې کار شروع کوم چې تاسو شو کوم کنه چې پروجیکټ کې څه ورځې کار شوی زمونږ پروجیکټ په کوم تاریخ شروع شوی دیرشم د جنوري باندې ټول ته به راشو ټول کې به اپډیټ پروګرس دې باندې کلیک صحیح دی دلته وګوره دیرشم نه شروع شوی صحیح دی دلته زور کوم جنوري فبروري ته راځم چې دا ما ته سوم تاریخ ته پورې اپډیټ کړه څو ورځې تا کار کړی مثلا ته اپډیټ کوي مثلا وایم پنځم تاریخ پورې دا ما ته اپډیټ صحیح دی سلیکټ اپلای اوکے دا اوس وګوره انجینر صاحب د دې خوا د بلو هغه موږ ته شو شو کنه دا کار موږ کړی دی په خپل پروجیکټ که دا غواړو موږ وګورو څنګه څه رقم دا کار څومره شوی دی دلته به راسو سټیټس ته دلته به راشو او دې پریلیمینری سروې باندې به کلیک کړو څو ورځې کار موږ سره اوریجنل دې ته موږ ډیوریشن څه ورکړی پریلیمینری سروې ته دوه ورځې دا وګوره ایکچوال څو ورځې کار شوی پکې دوه ورځې یعنی ختمه شوی دی او ریمیننګ ورک خو نشته پکې زیرو ډیز صحیح دی یو ورځ شوی نه وي بیا بلته کوي چې اوریجنل مو دوه ورځې وخت ورکړی ایکچوال یو ورځې کار شوی هغه په دې کېږي چې یو دیرشم تاریخ موږ ورکړی وکړه موږ صرف اول تاریخه پورې اپډیټ کړو کار صحیح دی مثلا دلته تاسو ته اپډیټ پروګرس زه دا بیرته واپس په سوم په کوم اول تاریخ کوم دیرشم نه موږ پروجیکټ سټارټ کړی و اول تاریخ پورې اپډیټ کوم صحیح دی جنوري میاشت دیرش دی که نه یو دیرش خو نه دی که نه یو دیرش دی نو بیا یو دیرش ورکړو موږ دلته ځکه یو ورځ موږ وایو چې کار باید وشي صحیح دی سلیکټ اپلای اوکے کس انجینئر صاحب دا ګوره یو ځل مونږ هغه کوښه اپډیټ کړو شا ته نه کېږي اوس خو لیکي که نه دا ټول لیکي منوال نه دا خپله اتوماتیک کمپیوټر یې درکوي څه نوي شوی ګوره ته اوس دا رف سروې نه ده شوی که نه دا وګوره درې ورځې مونږ ورکړي رف سروې ته که نه اوریجنل ډیوریشن څو دی درې ورځې دی بالکل لکه دلته اوس تا خپل پروجیکټ په دیرشم شروع کول صحیح دی کلینډر شوی دی کلینډر خو ته اپډیټ کوی چې هرې ورځې ته هم جوړوی سي ته اوس څه پوهېږې چې نن باران کېږي ته هغه ته لاړې ساحې ته باران وشو
کار خود اونو کنه تا براش انترپرایز تا انترپرایز کی کلندر صحیح ده کلندر موږ چې جوړ کړو سپونو موږ جوړ کړو اے سی سی موږ جوړ کړو موږ صحیح ده دا وو موډیفای کو دا اوس تو کرم مثلا موږ پروجیکټ په درشم تاریخ شروع کړو صحیح ده درشم یو درشم دوه یو درشم نه صحیح ده رسخت شو نو دا خپله ته تیار رسخت ورځ ده صحیح ده زوم چې دا که رسخت نه مثلا 15 تاریخ نه موږ خپل پروجیکټ شروع کړو 15 نه موږ لاړو ساحه ته باران وشو نو را به شو خپل آفس ته کلینډر به اوپن کړو صحیح ده کلینډر به اوپن کړو 25 تاریخ نه دی باندې به کلیک کړو دا به نن ورک دی نن ورک دی شو کنه دا بیا موږ سره پروجیکټ کې نه کاونټ کیږي لکه دا موږ هلته نن ورک دی کړی ته جنتری کوې چې هره ورځ ته خپل چینج پکې راولې یو هغه دایمي رخصتې تاسو ته مخکې موږ ویل کنه اول د حمل دی اتم د سور دی عادل ته تا کوې انجینر ته نور ته چینج راځي ته بل ته کلینډر کې بیا را کوي تا دې مې کار دوم نشته نه ها بله شنه خبره کوم نه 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 نن ورک میکنم پنجیستم تاریخ و ما نن ورک نن ورک داره دی فرما که تاریخ بکلک که آب چه که نن ورک که واپس ورک که فرما که تاریخ بکلک که نن ورک کنیست وی اگه منگه خپل کلندر خلاص کو خواه اما کلندر داو کنه دا ایسی سی و دیگه خو منگه دا نن ورک دی کړی ورک دی کړی وکنه دا بیا ولې غشي وي دا مور صحیح ده اوس یې موږ جمعې نه رسخت وکړو کنه پنجشنبه نن ورک او ټیوزډی ده ورک دا د پنجشنبه نن ورک شو او فرایډی نن ورک صحیح ده اوس زموږ پروجیکټ په سوم تر دیرشم نه شروع کیږي کنه دا به موږ نن ورک خو دا اوس نه کیږي ځکه موږ هلته پروجیکټ یو ځل اپډیټ کړو چې پروجیکټ دی یو ځل اپډیټ کړو انجینر صاحب بیا کیسه لاړه بیا چینج نه راځي اوس لکه تاسو ته تاسو ما تاسو کومه خبره وکړه تاسو نن دې پروجیکټ اندازې پورې کار وکړو تاسو دلته موږ کومه خبره ما وکړه کنه چې دیرشم نه شروع کړو شروع نه شو تاسو بهغه نن ورک دی که بیا هلته پروجیکټ راکړې پسه کنه اوس ما مخکې اپډیټ کړو 15 تاریخه پورې دا اوس واپس نه کیږي صحیح ده نه نه ما او دا نه ایسا اگه نه دا اوس ما اپڈیٹ کرده چه اگه دیو دل اپڈیٹ کو کنه پر اگه کن کار اگه واپس شاده کی گی نه اپڈیٹ نمخ که تاسو لال چه اکور که انده کارو که ستاس اگه پر درشم شروع کی گی درشم تاس نان ورک بیک صحیح ده یا تاس تمالی بیگی ویگه داگم در تویم گردال دا ستارت پریلیمری سروے کنه درشم تاریخ نه شروع کیږي فینش کله ده یو درشم نه صحیح ده انداز بیا دلته موږ پیسې معلومه وس لیبر کاسټ دا کاسټ لا موږ ورکړی نو څه ورکو کنه سه په دې پریلیمری سروے نه څومره پیسې راځي ټول هغه نه څومره پیسې مصرف شي وي دي او څومره پاتې دي دا ټول موږ ته شو کوي صحیح ده انجینر څه پوښتنه خو نشته صحیح